دوستانو کچیر غواړی چې اتلان ډراما او دارنګ نور ډرامې هم ګوري نو برای مې ربانی چې زمونږ چینل چې کوم دی دا درځه سبسکرایب کړي ځکه چې تاسو په سپورټ د واجه مونږ چینل مخکې وړی شو او کنی دا خبر ډیره مشکل شي نو تاسو چې سپورټ وکړي څومره سپورټ وکړي نو مونږ به همومره اقدام وچته وو نو برای مې ربانی چې مونږ چې کومه ویډیوګانې اپلوډ کوو ستاسو لپاره یې اپلوډ کوو نو دغه اتلان ډراما او همدارنګه نیمګړې مینه دغه ډرامې را روانې دي درې ورځې کې به را سټارټ شي نو تاسو مهرباني وکړئ چې دغه چینل د سره سبسکرایب کړئ TSA ډراما چې څنګه سرچ کې ورکې دوستانو نو دا به تاسو له په سرچ کې را واوړي ډایرک دغه چینل دی 247 سبسکرایب دي دوستانو دا به ستاسو په وجه باندې زیاتېږي نو چې تاسو یې سبسکرایب